بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد پرون منگا د مرکب مفید پوری سبق ویلو او د مرکب مفید تعریف منگ دا کړو په آسانو الفاظو کې چې دا هغه مرکب ته وای چې کله خبري والا خبر او کې او خاموش شي او رودونکو ته د هغې خبرې نه د څه خبر پته ولګي یا د څه کار طلب پته ولګي نو دې ته وایي مرکب مفید. او مرکب غیر مفید دې ته وایي چې کله خبرې والا خبره وکړي او خاموش شي او اورېدونکي ته د هغې خبرې نه د خبر پته ولګي او نه د څه کار د طلب پته ولګي نو دې ته وایي مرکب غیر مفید. مرکب مفید ته جمله او کلام هم وایي. د مرکب مفید نوم دی جمله او کلام. نور نومونه هم دي مرکب مفید، مرکب تام، مرکب اسنادي، مرکب کلامی او ورسره جمله او کلام هم وایي. او د مرکب غیر مفید نور نومونه هم دي مرکب غیر مفید، غیر تام، غیر اسنادی، غیر کلامی او مرکب ناقص. دا د مرکب غیر مفید نومونه دي. وس مرکب مفید ته جمله هم وای او جمله د جملې ډیر اقسام دي خو کما عام قسمونه چې دي مشهور او معروف قسمونه دي نو هغه دوه دي. یو ته جمله خبریه او یو ته جمله انشائیه. جمله خبریه هغه جملې ته وای چې د هغې ویونکي ته د خارجي امورو د لحاظ نه بغیر د هغې ویونکي ته ریښتونه یا دروغجن ویلی شي. مثلا دا ده چې یو سړي خبره وکړه او ته هغې ته وایې چې دای دروغ وي یا هغې ته دا وایې چې دای رښتیا وي. دقې جملې ته وایي جمله خبریه. لیکن د امور خارجیو اعتبار به پکې نه دا قید موږ ولګو چې د امور خارجیو د لحاظ نه بغیر صرف نفسي خبر نفسي جملې ته د هغې نفسي جملې د وجې نه موږ د هغې ویونکي ته رښتونه یا دروغجن ویلی شو نو دې ته وایي جمله خبریه. مثال طور دا قید موږ ولې ولګو نو دا قید موږ ځکه ولګو چې ګوره بعض صورتونه داسې دي چې هغه صرف په هغې کې صدقي د کذب بالکل احتمال پکې نه د صدق پکې احتمالي د کذب احتمال پکې نه. مثلا یو سړی دا خبره وکړه الله ربنا الله زمونږ رب دی نو اوس امور خارجیه خارجي دلایل خو موږ ته وایي چې دا صدق دی په دې کې کذب د سره احتمال نشته او موږ وایو چې د دې ویونکي ته چې کومه دی د امور خارجیو د لحاظ بغیر رښتونه یا دروغجن ویلی شي. حالانکې دې ته خو دروغجن نشي ویلی دا ویونکی بالکل صادق دی په دې کې خو د سره د کذب احتمال شته نه نو چې نشته پکې نو دا جمله خبریه نشوه. نو د دې وجې نه موږ قید دا ولګو چې د امور خارجیو اعتبار به نه وي. اوس که یو سړی دا وي الله ربنا په دې نفسي جمله کې حقیقت ته به موږ نه ګورو په حقیقت کې الله زموږ رب دی خو په دې نفسي جمله کې دې ویونکي ته موږ ویلی شو چې الله ربنا هسې دا وي کې دروغ وی ویلی شو که نه شو ویلی شو. او د دې نفسي جملې د وجې نه د دې الله ربنا دې الفاظ د وجې نه یا موږ بل مثال به وایو. مثلا یو سړی ووایي السماء فوقنا اسمان زموږ د پاسه دی چې اسمان زموږ د پاسه دی دا سړی صادق دی دې ته صادق ویلی شي دروغجن خو ته نه شي ویلی. لیکن که یو سړي وي السماء فوقنا موږ ته وایي دروغ وی ولې د امور خارجیو لحاظ به پکې نه کوو د نفسي جملې د وجې نه هغې ته رښتونه یا دروغجن ویلی کېږي نو دقې ته وایي جمله خبریه. او جمله انشائیه هغې جملې ته وایي
چې د هغې ویونکي ته رښتونی یا دروغجن انسان نشي ویلی. مثلا یو انسان وی اضرب ووهه، نو ته وایې چې دا دروغ وی، متکلم ته خو دا نشي ویلی چې دا دروغ وی. یا وایي چې ایتی بالماء، اوبه راوړه، نو متکلم ته خو نه دی دروغجنه دا. نو د دې وجې نه جمله خبریه هغې کې انسان هغې ویونکي ته نسبت کولی شي د دروغو هم او د رښتیاو هم، او په جمله انشائیه کې متکلم ته نه د دروغو نسبت کیږي او نه د رښتیاو نسبت کیږي. نو د دې وجې نه دې ته جمله انشائیه. اوس ګورئ جمله خبریه دا په خبر باندې مشتمل دی. جمله خبریه د وجې نه مخاطب ته یو خبر پته لګي، د دې وجې نه دې جمله خبریه وایي. او انشاء معنا دا ده په وجود کې راوستل، او چون کې دا جمله انشائیه ته انشائیه د دې وجې نه وایي چې متکلم په خپله دا پیدا کوي، او د دې د وجې نه د یو واقعي خبر مخاطب ته نه ورکړی کېږي. مثلا زه یم چې اضرب ووهه، نو ما به خپله دا کلام جوړ کړو، ما د یو واقعي خبر چې کومه دی نو هغه د دې جملې د وجې نه ور نه که، بلکې ما مطالبه وکړه چې د وهل وکړه، وهل په وجود کې راوله. نو لهذا دا جمله انشائیه د جمله خبریه نه ده. بیا د جمله اسمیه دوه قسمه دي، یو ته وایي جمله فعلیه او یو ته وایي جمله اسمیه. نو د جمله خبریه دوه قسمه دي، یو ته وایي جمله اسمیه او یو ته وایي جمله فعلیه. نو موږ به ګورو دا ټول نه مخکې به موږ جمله خبریه سیکو چې دا خبریه ده که انشائیه ده. خو چې خبریه موږ سیکړه نو د هغې نه وروستو به موږ سیکو چې د دې مقصودي جز چې د کوم نه کلام مرکب کی یا مسند الیه دا به فعلی یا به اسم وي. که فعلی نو جمله فعلیه ده او که اسمی نو جمله اسمیه ده. مثلا د حرف څه اعتبار به نه وي، ورې د حرف نه د وروستو واقع شوي څیز اعتبار به. مثلا یو لفظ راغلی دی، هغه لفظ دا راغلی مثلا ما جاء زیدون، نو حالانکې د دې په شروع کې خو نه اسم راغلی دی او نه فعل راغلی دی، ما راغلی دی او ما خو حرف دی، نو دا خو په کار ده نه جمله فعلیه ده او نه جمله اسمیه ده. خو موږ قید ولګو چې د هغې مقصودي جز اسمي مقصودي جز فعلي. نو که اولنه د کومې جملې مقصودي جز اسمو نو هغه اولنې مقصودي جز اسمو نو هغه به جمله اسمیه، او که مقصودي جز اولنې فعلو نو بیا به دا جمله فعلیه. مثلا ګوره ما جاء زیدون، نو ما خو مقصودي نه ده که نه، چې مقصودي نه ده نو ما اعتبار به نه، بلکې د ما نه وروستو چې کوم راتلونکی څیز دی د هغې اعتبار به، او د ما نه وروستو جاء راغلی دی او جاء فعل دی، لهذا دا به جمله فعلیه جمله اسمیه به نه. اوس ګورئ مثلا موږ وایو فی الارض فساد، فزمکه کې فساد دی، موږ دا وایو. نو ګوره د فا څه اعتبار خو نشته، او د فا نه وروستو واقع شوی دی ارض، او ارض اسم دی، نو لهذا موږ به دا وایو چې دا جمله اسمیه ده، ځکه چې مقصودي جز چې فی الارض دا فاجار او الارض دا مجرور، جار مجرور میلاو شي نو دا به جوړیږي مسند، او فساد د دې دپاره مسند الیه ده. نو لهذا مقصودي جز چې اسم دی اولنې، نو د دې وجې نه دا جمله اسمیه ده فعلیه نه ده. امید ده جمله اسمیه او فعلیه به په ذهن کې راغلي. زه به انشاءالله مخکې د دې علامات تاسو ته ذکر کومه چې جمله اسمیه به څنګه پیژنو، فعلیه به څنګه پیژنو، دا ټول درته انشاءالله ذکر کوم. یو خبره ذهن کې دا کېدی چې ګوره اسمیه او فعلیه دا د جمله خبریه سره خاص نه ده، بلکې جمله انشائیه هم فعلیه هم کېدی شي او اسمیه هم کېدی شي. په جمله انشائیه کې هغه فعل وي نو هغه به فعلیه. مثلا جمله اسمیه انشائیه
یا جمله فعلیه انشائیه مخکې انشاءالله د هغې مثالونه را روان دي. د جمله خبریه نور قسمونه علماء کرامو ذکر کړي دي نحویینو، نو هغه اختصار سره ذکر کوم درته. یو قسم ذکر کړی جمله ظرفیه او بل قسم ذکر کړی دی جمله شرطیه. نو جمله ظرفیه هغې جملې ته وایي چې د هغې اولنی جز ظرف یا جار مجرور وي، او ظرف هغې ته وایي چې په ځای باندې په مکان باندې یا چې کومه دی په زمان باندې دلالت کوي، هغه به انشاءالله ظرف مخکې را روان دی. د دې اولنی جز ظرف وي یا جار مجرور وي او دویم جز د دې اسم وي، نو دې ته وایي جمله ظرفیه. مثلا موږ وایو عندي اسد، نو عندي دا چونکې ظرف دی د دې وجې نه دا جمله ظرفیه ده، او که جار مجروري نو دا هم جمله ظرفیه ده. مثلا به داء، به نو دا د دې اولنی جز چې کومه دی نو جار مجرور دی، د دې وجې نه دا هم جمله ظرفیه ده. به هر حال که چېرته جمله ظرفیه او د هغې مثلا یو جز ظرف وي او دویم جز اسم، نو که چېرته اسم مقدمو او ظرف مؤخرو، مثلا زید فی الدار منګه وایو، نو په دې صورت کې به اسم مبتدا جوړیږي او دا ظرف به خبر جوړیږي. او که چېرته ظرف مقدمو او اسم مؤخرو، نو بیا به د بصریینو په نسبت باندې هغه مخکینی ترکیب دی بصریینو په نسبت، لیکن کوفیین هغه وایي چې نه د وروستو والا چې کومه راتلونکی دی هغه به جوړیږي، دا کومه اسم چې راتلونکی دی دا به د ظرف مستقر دپاره فاعل جي او دا به جمله ظرفیه جوړیږي. مثلا کوفیین وایي ګوره چې ظرف مقدم شي او اسم مؤخر شي، مثلا به داء، نو بصریین وایي چې دا به به جوړیږي څه شی، به به ظرف جار مجرور به جوړیږي او دا به مبتدا جوړیږي. او کوفیین وایي چې وروسته کومه راتلونکې اسم دی داء، نو دا به د به چې کومه متعلق موږ راایستلی دی د هغې دپاره به داء فاعل جوړیږي، نو دا به جمله ظرفیه جوړیږي. او د کوفیینو په نسبت باندې به جمله ظرفیه نه بلکې جمله اسمیه وي. امید ده دا به په ذهن کې راغلی. جمله شرطیه بل قسم دی د جمله خبریه، د جملې بل قسم دی هغه د جمله شرطیه. نو جمله شرطیه هغې جملې ته وایي چې هغه د شرط او جزا نه جوړه شوي. مثلا موږ وایو ان اکرمتنی اکرمتک، که چېرته تا زما اکرام وکړو نو زه به د اکرام وکړمه، دا چونکې شرط او جزا نه مرکبه ده، د دې وجې نه دې ته وایي جمله شرطیه. نو دا زموږ سره په اختصار سره د جملې اقسام شو.